کار چې سمه ده تازه شعرونه درته وایم خوښه دې ده یو بس تاسو ودې بېغمه یې ها بېرته بېرته نه علي نه ګیدې نه علم بس صحیح شو چې وخت درنه روان دی نو څه کار کوه جانانه تلوار کوه جانانه چې وخت درنه روان دی نو څه کار کوه جانانه تلوار کوه جانانه دا وخت که لاندې باسې نو رفتار کوه جانانه تلوار کوه جانانه تا نه ویل جانانه چې ګزار ته مې زړه کېږي تلوار ته مې زړه کېږي تا نه ویل جانانه چې ګزار ته مې زړه کېږي تلوار ته مې زړه کېږي هو ګل مې درله راوړو بس ګزار کوه جانانه تلوار کوه جانانه پوهېږم جانانه چې د مینې ته زړه کېږي سرې شونډې دې رپېږي پوهېږم جانانه چې د مینې ته زړه کېږي او سرې شونډې دې رپېږي او که مینې ته دې زړه وي نو اظهار کوه جانانه تلوار کوه جانانه یو درې څلور شعرونه درته نور وایم چې د الله فضل دی جانانه ښه دی د الله فضل دی جانانه ښه دی او طبیعت مې لږ لږ د بېګانه ښه دی د الله فضل دی جانانه ښه دی او طبیعت مې لږ لږ د بېګانه ښه دی اوس راته مه وایې چې مرم درپسې اوس راته مه وایې چې مرم درپسې او تا راته نه ویل چې ستا نه ښه دی مننه اوس راته مه وایې چې مرم درپسې او تا راته نه ویل چې ستا نه ښه دی او چې ستا په حسن زکات کېږي که نه چې ستا په حسن زکات کېږي که نه تپوس به وکړو د ملا نه ښه دی او زما که منئ دا کویې وباسئ دغه د سوال د دی بارانه ښه دی نو څلور شعرونه درته نور وایم چې د زلفو څوکې دې اوږدې غوښتې تا دې له غوښتې د زلفو څوکې دې اوږدې غوښتې تا دې له غوښتې او تا چې جانانه لوپټې غوښتې تا دې له غوښتې د زلفو څوکې دې اوږدې غوښتې تا دې له غوښتې او تا چې جانانه لوپټې غوښتې تا دې له غوښتې او توره په تور باندې دې تور کړل توریالي د وطن توره په تور باندې دې تور کړل توریالي د وطن تا چې پرون د دوی نامې غوښتې تا دې له غوښتې مننه او تیل دې بانه کړه او باتۍ دې په اوبو کې کېښوې تیل دې بانه کړه او باتۍ دې په اوبو کې کېښوې تا چې د چم مالت ډیوې غوښتې تا دې له غوښتې او کور دې پې جوړ کو کاروبار له دې پې وده ورکړه کور دې پې جوړ کو کاروبار له دې پې وده ورکړه او تا چې د خدای په نوم چندې غوښتې تا دې له غوښتې او مننه ځان دې سینګار کو نو ګلان ملان اوس ټول شرمېږي سینګار کو نو ګلان ملان اوس ټول شرمېږي او تا چې د ګل په رنګ جامې غوښتې تا دې له خیرات کړی و نن دې په خپله غریبۍ کې لوی خیرات کړی او دانش تا چې نن کاسې غوښتې تا دې له غوښتې دانش صاحب که نظم یې درسره نو ډېره مذهب وکړي بس داسې منظوم کلام به درته ووایم چې هم دوم دی نعت هم دی او څه نور پکې هم دي او چې رحمت دې شم ورېږم د باران دې شمه خدایه قربان دې شمه خدایه رحمت دې شم ورېږم د باران دې شمه خدایه قربان دې شمه خدایه بس دا مې التجا ده چې انسان دې شمه خدایه قربان دې شمه خدایه چې نه وم په دنیا کې لویه خدایه تا پیدا کړم بچی دې د هوا کړم چې نه وم په دنیا کې لویه خدایه تا پیدا کړم بچی دې د هوا کړم د واړه خنداګانو نه دې وړاندې په ژړا کړم تا پوهه په دنیا کړم د جهل په تیارو کې چراغان دې شمه خدایه قربان دې شمه خدایه مننه قربان دې شمه خدایه چې دې ژبه راله راکړه او څنګه دې ګویا کړه قربان دې شمه خدایه چې دې ژبه راله راکړه او څنګه دې ګویا کړه مریم دې معجزه کړه درنه مور دې د عیسی کړه پوښتنه به موسی کړه چې راز د زمانې یم نو بیان دې شمه خدایه قربان دې شمه خدایه قربان دې شمه خدایه چې پیدا دې مسلمان کړم ښایسته دې په ایمان کړم قربان دې شمه خدایه چې پیدا دې مسلمان کړم ښایسته دې په ایمان کړم وینا د پیغمبر دې زه په سمه لار روان کړم قاري دې د قرآن کړم لوګې د محمد اخر زمان دې شمه خدایه قربان دې شمه خدایه مننه په
مینه دې مین کړم او یار دې راله راکو دلدار دې راله راکو مینه دې مین کړم او یار دې راله راکو دلدار دې راله راکو چې مور دې راله راکړه خدای پلار دې راله راکو اختیار دې راله راکو د مور او پلار د مټو پوره توان دې شمه خدایا قربان دې شمه خدایا اخرې بندې ویم چې قربان دې شمه خدایا بارانونه راوریږي رنګونه راوریږي قربان دې شمه خدایا بارانونه راوریږي رنګونه راوریږي د ذهن نه مې ژبې ته لفظونه راوریږي شعرونه راوریږي دانش یمه د خپل قام ترجمان دې شمه خدایا قربان دې شمه خدایا قربان دې شمه ډېر زبردست دانش صاحب بس شعرونه راته وایي تر څو تاسو کلي ویل چې بس دی بس بیا به موږ هم خپله دا کډه والوځو به صحیح کډه مې واخیستله ځم چېرته لکه چې تاسو مینهوال ډېر زیات دي نو موږ ډېر لرې ځای نه هم راغلي یو او تاسو هم ډېر لرې ځای نه راغلي دا زګې ګورې هم پردې صحیح ده که نه زما به خیال دی چې چېرته کچن کې نه یې ولې دروغ نه شو ویلی صفا چې یو څو شعرونه درته ویم چې دا چې ستا د سترګو نم دی دا چې ستا د سترګو نم دی دا زما په زړه کې غم دی ته زما د ژوند کمی یې ستا په ژوند کې څه شی کم دی دا پیزوان د شونډو لر که څوک به وچي چې لړم دی بیا دې دواړه شونډې سرې که بیا د سرو ګلو موسم دی او ستا په خوله کې بل څه نشته خو بس لاړم او ځم منه دا چې ستا د سترګو نم دی دا زما په زړه کې غم دی ته زما د ژوند کمی یې ستا په ژوند کې څه شی کم دی دا پیزوان د شونډو لر که څوک به وچي چې لړم دی بیا دې دواړه شونډې سرې که بیا د سرو ګلو موسم دی ستا په خوله کې بل څه نشته خو بس لاړمه او زم دی چېرته بت دی او مندر دی چېرته خدای دی او حرم دی بس دا دوه مې دښمنان دي یو میزان دی بل غنم دی بس دا دوه مې دښمنان دي یو میزان دی بل غنم دی په صنم کې مینه نشته خو په مینه کې صنم دی په صنم کې مینه نشته خو په مینه کې صنم دی ستا په لاړو کې شفا ده دا دارو دی دا مرهم دی ستا په لاړو کې شفا ده دا دارو دی دا مرهم دی په ټول کلي کې نارې شوې د دې بوټ د لاندې بم دی په ټول کلي کې نارې شوې د دې بوټ د لاندې بم دی ستا علاج په دوایانو او زما هغه په دم دی چې انسان دی نو دانش په ما ګران دی محترم ډېر زبردست دانش صاحب مننه یو څو شعرونه به درته نور وایم چې دا وخت روان دی او زه ولاړ یم دا وخت روان دی او زه ولاړ یم ژوندون مې ګران دی او زه ولاړ یم نری باران دی او زه ولاړ یم زړګی مې وران دی او زه ولاړ یم قاتلان راغله تورې یې راوړې قاتلان راغله تورې یې راوړې خوشې میدان دی او زه ولاړ یم قاتلان راغله تورې یې راوړې خوشې میدان دی او زه ولاړ یم او سرود غږیږي جونه ګډیږي سرود غږیږي جونه ګډیږي او رنګین دالان دی او زه ولاړ یم او شعر دی چې او سرود غږیږي جونه ګډیږي رنګین دالان دی او زه ولاړ یم تلاوت کیږي سترګې مې نم دي تلاوت کیږي سترګې مې نم دي د اور بیان دی او زه ولاړ یم منادانه خاپیری راغلی او زه یې ښکل کړم خاپیری راغلی او زه یې ښکل کړم خلک حیران دی او زه ولاړ یم خاپیری راغلی او زه یې ښکل کړم خلک حیران دی او زه ولاړ یم او په شا مې راوړو نیکي مې وکړه په شا مې راوړو نیکي مې وکړه په ما تاوان دی او زه ولاړ یم په شا مې راوړو نیکي مې وکړه په ما تاوان دی او زه ولاړ یم په تا سپرلی دی او ته روان یې په ما خزان دی او زه ولاړ یم اخري شعر دی چې فیصله وشوه جرم ثابت شو فیصله وشوه جرم ثابت شو ګواه جانان دی او زه ولاړ ډېر زبردست دانش صاحب بس په اخره کې یو څو شعر راته ووایي او بیا په اخره کې زموږ دغه مینهوالو د خپل اړخ یو ښکلی پیغام ورکړئ او بس ځو زما شعر زما پیغام دی او خام دی او چې مینه ده الهام دی
او خام دی دغه سره دی دا تنه ده دا پښتون دی او جی بالکل قتل عام دی او خام دی خواله راشي راته وایي ته خبرې خواله راشي راته وایي ته خبرې اوس د یاسې نوم بدنام دی او خام دی د زمزم وګوټ حلال دی خو نایاب دی د زمزم وګوټ حلال دی خو نایاب دی د شراب وګوټ حرام دی او خام دی او ما په هر لوري ویشلی دی دانشه بیرته ماته احترام دی او خام دی دغه شعرونه خو مو پیغام پورې ویل خو درې شعرونه درته ویم چې په خوندونو کې خوند نشته د رنګونو نه رنګ والوت مننه په خوندونو کې خوند نشته د رنګونو نه رنګ والوت وخت بدل شه د دې بعضې تصویرونو نه رنګ والوت مالا نوم اغستی نه دی په محفل کې ستا جانانه ما لا نوم اغستی نه دی په محفل کې ستا جانانه ګیر چاپیره د څه خلکو د مخونو نه رنګ والوت ها دا واخله دا در واخله ما په تړ مو اوبو وینځل ها دا واخله دا در واخله ما په تړ مو اوبو وینځل ما ته یاد شو خو زاړه شو د خطونو نه رنګ والوت نو مننه د کوم غازي نه ده نه ستا چې دومره لرې نه راغلې